ڈک ل درد خاص و عام محبتنا پور اس وز تمام محبتنا مختورنا ب میرمن د جنگ درومی کمنگل رو دوام محبتنا هغه وخت بد اللہ پاک ډیر یادیږي پکم وخت شي ناکام محبتنا ما مصر مصر د دوی په قام لړلی شاعری راکړل لقام محبتنا سوګی نه مونی تر اوسه محترمو دراون او سیتارام محبتنا محبت د چا په سپین مخ باندې نه دی په مثال د تور بهرام محبتنا جن کنه غواړي نو داسې دی خواره کړی تر نیپال تر ویتنام محبتنا که حرام د یارانو په حاشی ده نه ګنا ده نه حرام محبتنا د بامیانو دی جنگی جنگی ماحول ته خکلو یو سی د کالام محبتنا تل د قام د ازادۍ په ننګ ولاړه درگا خپل کړل د اسام محبتنا مقدس دی لیونی دی سمر پاک دی د کاروان مومن بدنام محبتنا خو غزل یار